ټیک دومره شی چې دا یو کارډ باندې موږ تیار کړو دی به اوس 2 پیره ډوپلیکیټ کو چې 2 نور راشي دلته زموږ سره او بیا به دا ټیکس چې دی دا به یې سره سنټر ته کړو نو دې طریقه دا ده چې دا مارجن یو 8 دی دا مارجن ورته هم لږ سیوا کړم ټیک شو دلته ما 5 کړو 8 پې کړم فرق نه دی دونه خو خیر زه یم چې د هغې سره کوډ یو شانتې برابر راشي دا دومره بي آر به هم لري کم ټیک ده دا یو کارډ 1 یو 2 3 سو په دې کې زه تصویران چینج کړم ایمیجز یو د کلاسیک دقه ایمیج وزه کاپي کړم یو کې به دا ایمیج ولګوم او دا نیم به هم کاپي کړو دا به پکې ولګو ټیک شو بل څه ایمیج دی بټر چکن دا ایمیج به هم کاپي کړو او هلته به یې ولګو بټر چکن او ایمیج به دلته کې هم ولګو ټیکسټ به هم چینج کړو دا دونه فرق نه دی ځکه چې تاسو ډیزاین باندې فوکس کوئ کانټینټ خو بیا چې کوم اکچوال پروجیکټ چې په هغه کې چینج کېږي را چینج کېږي نو درې دغه رالو سایډ بای سایډ اوس چې دا ورسره سینټر ته کوو نو څنګه به کوو دلته کې که انسپیکټ کړو او موږ دا بره پراپرټي وکړو دې چې موږ سینټر ته کړی که نه دا هیډر رو وه او په دې هیډر رو باندې ما ډسپلی کلاس اپلای کړی و فلیکس و بیا مې په دې کې اعلان آیټم سینټر په دې باندې اپلای کړی ټیک شوه نو اعلان آیټم سینټر چې په فلیکس کم پیرنټ دغه کانټینر چې فلیکس کانټینر چې کوم کلاس لکه ډسپلی فلیکس چې به کوم اپلای شي چې په هغې باندې اعلان آیټم اپلای کړي پراپرټي نو چې کله به پې اپلای کړي نو هغې دا ټول چایلډ ایلیمنټ چې په دې کې دننه څونه په ټولو به اپلای شي او که فرض که تاسو وایئ چې په دې کې د یو سپیسیفیک دغه ته اپلای شي لکه زه اوس غواړم که نه چې دا یو کم اولنی کم فلیکس آیټم چې دی ټیک شوه دې باندې زه هغه ورکړم دا یو کالم 1 اف 4 دا یو کم فلیکس آیټم چې دی زه یم چې په دې کې د کم کانټینټ چې دا ټیکسټ دا دې سینټر ته شي دغه شانتې ټیک شوه د هغې لپاره پراپرټي زه په دې باندې به اپلای کړم سیلف الاین الاین سیلف سوري الاین سیلف او چې اوس پې زه کوم اپلای کوم دی به د هغې مطابق اپلای کېږي نو چې لکه به زه سینټر اپلای کړم نو صرف دا یو چې دی دې باندې به اپلای شي سینټر ته نو زه به داسې کار وکړم چې په ګریډ کې به دلته یو کلاس واخلم او هغې ته بولم چې الاین سینټر ټیک شوه او په دې ته به زه ولیکم چې سیلف الاین سیلف سینټر ټیک شوه نو اوس چې دا زه کلاس اپلای کړم په دقې اولني کالم باندې ټیک شوه اولنی کالم چې دی هغه دی دا یو کالم 1 اف 4 دلته کې په دې دا پراپرټي اپلای کړم نو دې سره به د سینټر ته شي دی اوس سینټر ته شو دا یو سیکشن تیار شو پرفیکټ اوس ورپسې نیکسټ ځو او دا یو سیکشن به تیارو او دا به هم په فلیکس کې تیارو او په دې سیکشن کې به تاسو یو پراپرټي زده کوئ چې هغې ته وایي ریورس فلیکس سوري کالم ریورس په هغې کې مونږ کړی کالم ریورس مونږ یو پیر کړی مو خو دې کې به بیا پریکټیکل اګزامپل سره وګورو